Fac. Oh, atât. Na. Las. Da, o sulu de camau al gorgodi ca o da Eu pe amte las. sisiraz. Du las. De arlas. Soarlas. Vinzelas. Sparas. Oalas. Atlas. Obus, carana. Nulas. Shell. ما هو انا قاتل الله کې هم ما چارو درته وکړ تا کتلی دی اگر نه ستا کسانو به کتلی دی او ته خو دومره ستړی شو ته به کا خاټه دي کوټې سر ته وخې جوړه کچا کوټې سر نو نه دې کړی افغان ټایګر نه کړی بے بھی وکم دو آقا وی نو ولی می نه دکړی ولی می نه دکړی خیر دی وی آقا وی لاس تیرے وکڑا منصور وی گیم گٹ نو دی دی پی وی نا کام نو ولی کا کا پی گڑی نا دی چو پیرے وکڑا افغان ٹائگر شیل آقا وی نو شیل پیرے شیل پیرے میں وکڑا لاس پیری و یو کر ڈونٹ ٹچ می تھینک یو لا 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 ما شل پیری ز پنیشمنٹ ہو گئے دغه نہ کوم چیٹنگ نہ کوم لاس پیری کر لگا ز بٹ شل پیری می کڑی دی یلا گائز ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ شل پیری لاس پیری گائز ڈبل ٹیپ تو وی انا استا وانی دکڑی اوبیس کلے ای افغانا ای افغانا درو جنا وعلیکم السلام ټولو ته سلام وعلیکم السلام لوکو یلا گائز 30 30 30 30 30 30 چا سکه کوي 30 30 گائز 30 فلاور آی نیڈ 30 فلاور ټو پرفیوم گائز ټو پرفیوم ټو پرفیوم چا سره وی ټو پرفیوم صرف او صرف دو پرفیوم پکار دی دمانی مونږه پیا پا مونږ په پیا خپ داسې داسې کوو څوک دوه پرفیوم راولای دوه پرفیوم دوه پرفیوم ګایز دوه پرفیوم چا ته غدښته دی ډبل یک یا لکه ډبل وعلیکم سلام ټول چې سلام خاطر نه دی ډبل دته نه شو هلو فر خیر دې خبره نه ده یار لکه زما د مرګ او ژوند ته ناسته مې په دې لیکلې د یو پښتون وی مرګ او ژوند د سواتو په دې ګاډې والله لیکلې وی مرګ او ژوند هغه چلو مرګ او ژوند یې په لیکلې کې مړ شي او که پاتې شي اوس دې الله خیر وعلیکم السلام بنو ګیم ویش ګایز ډبل ټیپ ډبل ټیپ ډبل ټیپ په کولې شي کته ډبل ټیپ کوي مرګ او ژوند ورګ مار خبره واره ها جی دا وګوره والله ته به کټو زیدلې ده دا ګاډې باندې الله دې رب دې بس راخه مو کې پوش دا وګوره سوج بوډې وازه خل نه ولې دا لان دې پکې خالی نه می ته ده ټرن بریک ته وګوره ټوپای ته لړا شوی دا سي نټ پاتې ده والله بس اوراز می ته دسه زورو کو تالی کې مو ساخ دا به داسې راکاږي وګوره داسې بیا پول راکاږي نو بیا به ور پرېږدي او که لاندې د دې لاس ماس رالی که نه نو کېدای شي چې لاس کېدې را پاتې نه خطه یې پوه شو لکه د ډاکټر ده ستو نه وړو دا څه ووایو ته دا وګوره ما یار چې داسې سره پردي یې اوف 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 نه دا ستا خپل ګاډی دی که لایک حکومت ګاډی دی دا بل دی بل دی خپل مې خراب و که نه هغې
دغه بریک په خپل او ول سره لا بریک بو په خپل والي دا دا چې د چا ګاډ دی هغه ته وایي چې دا خراب دی خو سم به کی کنه هغه وایي چې بس سره ګرګړو په ستاوي کې مال رسي زی څه کوم کټري ور اسی په انجن ناشته خیر دی تو ورته وایه کنه دا خو ډینجرس دی دا صحیح نه دی وایه زه ډرایوینګ کوم نه دغه دا مطلب څه نه دی دا ډینجرس ته پیژنې او پر مې او ته خاص پسې ته وویل مال عمره له مې پرې دا ول زما دې ګاډی نه توا بو کو عمره دې وښ کو زه پوښ ستا مال خو دې کور راکا چې کور دې ورا دا تو مقاره له ما چې اوس را سلرګې و چمبړ لرګې د کینې خلاو مې پوښ زه صادق پیر یم قسم دې قربا خوشاله اوسې صادق پوښ ډبل ټیپ کو وځو دا ماړې په ایمان ابل اورځي په دې ځای په دې سپګمې کې ته اتش ولا میرا تای دلته یو ځای کې تیل را ویشتل قسم دې سمي ولم به ولا مال که څوک دې په کو ترا کو اینه تیرا لا ولا بغان ترا کینی ساس کنه و ته ولاړو په پوش چې دا هینه د کمزورې قتل مې موته نه مال د سنه چې زړه مې خراب چوا مې کا تخته مې پتیلو لمتی ویل وای وای پوښ پلې دلته نه ده دا چې کډا وای کنه دا زه کډا وای کنه زړه ته د څه وخان دی پوښ الله دې نصیب کړه الله دې نصیب کړه کینګ اخره الله دې نصیب کړه پوښ پلې سارا هم چې تا غړ بریکر باندې وام کنه زر تا وخان دې دې یا لری کری حلا درا باندې پام وکړي بس اغالک پلیکل سپا سپای پلیکل او بیت ما وران کو زبتی ریدا ما غ پلیکل او مرګ او چون هر کل مرګ او جد ده دا کا چون ده او کمل شي کوئی وای ما پټان دا په کول دی مال نه راکې نه په خدای کنه کا باران نه ده باران دومره لاندې دی نه وریږي مړ الله دې را ته پامې دا ګوره ټول سوري سوري دی پکې قلم پکار در سره رابطہ کوم پیسې بدرته راواز پم بس ماته خالی را سنډ کا تو خوسم د کپڑو کار کې پویږي په سارا لگیا دا وعلیکم السلام ڈیر دی دل تگی زاڑا زاڑا ڈیر دی کنا سارا جی زړګا تم غاب ما په لګو خپانه شي زوب ځل لګا ناشتا وکم کولمی مې کولمی د داسې تاوی کی را تاوی کی لکه چې دا ټرک تاوی کی را تاوی کی داسې تاو په خدای کینو کا زه چې سارا کا کم زوم ګلان دي چې شټانه ده د داسې لکه بوتل کی سارا کا کی ثانک یو کامران حزه دا گیم ختم شي بیا زه ثانک یو کامران عادي خطر
وي راجا انجن انجن کې د تیل میل واچوا کامران تیر افغان چشا سنتي غاړو ولاړ شم یو کپ چای به سر مند روانو اے خبر و را بل اور زمې شوملا وڅ کلا یار یار ما سد دنیا دي سي کی کچا شوملا می وڅ کلا او کچا روټ ته می گاډ سیدا ماړه لکه درام ډرام کې د تیل نه چولې ډاک ډاک چي کوي خېټې مې څه ډاک ډاک کول ما لکه نورې پرزې مرزې مې خېټې کې نشته دی پوه شول سراب در شو بس یار ګاډه مې په آرام آرام راوستو پوه شولې چې بیا بیا هېنډ نه ګورې د قصه واوره هېنډ یې ونه ګورې پوه شولې اینڈ اینڈ ما تا لازمی خیا چې زما سوچ ټول اینڈ د دلی چې اینڈ کیسه شي ویګیا اینڈ دې مانس کې پاتا شي کلا غاړې ته وځي تیسرا بواورا ها بس یارا یارا چې دې روټ تر اورا سي دلم بس اوس خوب رااله او ماستر کې د سیکړې ودا بابو جی په شاته مال کزې خې موضوع په شی باندې ودا شاو ما پوښت چې و مې کاته غور په شګو کې مې گاډه وردن نه کړو پوښ چې کله را دا شګي په دې مخ راوالو ته وای مال شه کو دې په شګو کې را دن نه کو پوښ دلته غو به وزي کینګز از امریکا کې ما بیا بیا سوشل بیا بیا مې شي ور والا رنګ وکړو مال یارا راشه شنه خطه ده او روزینه میرات اوس پګلین رو هغه باندې شیول باندې دی کاکا هغه د سیمې کړه کنه چې هغه شګو کې لاندې ګډره غټه کډه نه هغه هغه سر هغه ته مې دا جوړه ورخه جاول و ټیرونه پاس لکه د ټوکو د موټر باندې وعلیکم السلام پرې وس باندې لاړه کنه او د سیمې نه غلاړه اغه مخکې پرانډکسل نه داته پاوا کې هوا ته واغه روستا غا ایسنه د غا رسا په غړګټر باندې وترې د لټیرونه لکه د ټوکو د موټر په اوا کې تاویدل پوهش ته خو به په کې بیا لاندې وینو نه لګې دلې خو نو کنه سیټان خو نو کنه شګو ته صرف پښو په غړډر ور خطلې مال فیرتیا سي در غلې کڅه ګاډي ته ممتاز علی وعلیکم السلام یارا شیلا بمی اکسلی حالا تو دیسی نو پرابلم را وقت دیدی لکه یا دیمیر ما بیا